बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी मोहम्मद आरिफ और तसगोरी पीआईटी इंस्टीट्यूट लाइव ऑन यूट्यूब डियर स्टूडेंट्स पे क्लास के मंगा पेज लेआउट और प्रिंट टाइटल्स ना स्टार्ट अखलू ऑरेंज ग्रुप पूरी डिस्कशन अखलू ठीक शोला राजम स्टार्ट अखलम प्रिंट टाइटल्स के बारे में सरा प्रिंट एरिया दा प्रिंट एरिया मंगा ऑलरेडी डिस्कस कर दा और इस क्लास के कुमा एरिया तासु प्रिंट कॉल गोड़े गवर दा ओखे ठीक शोला नेक्स्ट कुमा ऑप्शन दिया गम सरा दे रोज टू रिपीट टॉप द हरे पाने पर स्टार्ट की चिकुमा रो तासु रिपीट कॉल गोड़े गवर ता पनखा के नजो दा नखा कोमा प्रिंट टाइटल्स और प्रिंट प्रीव्यू कता सु गोरे नو دلته موږ سره الریډي شته وګوره په دویم پاڼه باندې به هم موږ سره ریپیټ شوي وي کلیر شوله نیکسټ کوم آپشن دی ورپسې هغه کالم دی که تاسو کالم ریپیټ کول غواړئ نو هغه هم تاسو کولی شئ چې کالم ریپیټ کړئ لکه څنګه ورو موږ ریپیټ کړو ګریډ لاینز که تاسو پرنټ کول غواړئ مطلب دا کوم ګریډ لاینز دي نو دا که تاسو پرنټ کول غواړئ چیک ولګوئ اور دې نه علاوه زه تاسو ته دا هم ورسره کلیر کوم چې بلیک اینډ وایټ د پاره تاسو مطلب د موږ سره کلرفل دی که تاسو بلیک اینډ وایټ وباسل غواړئ د دې پریویو نو تاسو دا بلیک اینډ وایټ کولی شئ کلیر شوه نو تاسو را به دا بلیک اینډ وایټ ریزلټ راولي دې نه علاوه ډرافټ کوالټي موږ سره څه کار کوي ډرافټ کوالټي فار ایگزامپل دا موږ سره چې ډي آی ټي چې کوم لیکل دي دا زه چینج کوم د دې کلر ریډ کړو ما وبګه کلرفل دی نو کله چې موږ راشو پیج لیاوټ ته او راشو پرنټ ټایټلز ته دې نه علاوه ډرافټ کوالټي ولګوم نو څه به وکړي د ډي آی ټي کلر به سیم وي بګه به بلیک اینډ وایټ وي موږ سره ټیک شولم نو لیټس سی زه تاسو ته کلیکشن وکړم ور باندې کلیر شوله اوکې سو دا موږ سره ډي آی ټي چې کوم دا به موږ سره ریډ کلر کې راځي که تاسو ګورئ دلته کې موږ سره لږ غوندې کې بولډ دی نو په دې د پریویو کې بعض ټایم موږ ته د دې ریزلټ ایز اټ سیم نه ښایي خو کله چې زه دا پرنټ کوم نو دا به ما سره ریډ کلر کې اور نورمل چې کوم دی بلیک اینډ وایټ پیپر وي اور بلیک لیکل به صرف کلیر شوه که نه نو که تاسو وګورئ د دې پریویو تاسو موږ ته دلته کې اوس نه ښایي کلیر شوه خو دا به موږ سره ریډ لیکل راځي او بیکګراؤنډ به ورسره نه راځي आई होप چې تاسو په دې باندې هم کلیر شي نیکسټ کوم دی که تاسو غواړئ چې د کالم اور روز چې کوم دا هیډینګز دي دا راوستل غواړئ ورسره پرنټ کړئ نو تاسو پریویو ګورئ تاسو دا هم راوستلی شئ ABC او دارنګې ګورئ 1 2 3 والا سایډ نو که تاسو دا پرنټ کول غواړئ دا هم تاسو راوستلی شئ اوکې نیکسټ کوم دی که تاسو ګورئ comments دي که تاسو comments at the end of sheet یا at is displayed on sheet په sheet باندې ډسپلی کول غواړئ یا که سیل ایرر چې کوم دی هغه تاسو ایز ډسپلی کول غواړئ یا بلینک یا څه شي تاسو ته دې ځای نه چوز کولی شئ نو هغه هم تاسو راوستلی شئ ورسره دې نه علاوه پیج آرډر دی لکه مطلب موږ سره پیجز لاندې بره که تاسو دلته پریویو ګورئ یو پیج چې ختم شي بل ته ځي دارنګې مخکې لاندې ځي نو مطلب چې کله یو سایډ ختم شي یو کالم وایز نو بل کالم ته به ټوپ کړي د هغې پیجز به شروع وي ډاون دین اور وي که تاسو وایئ چې نه موږ سره د داسې وي چې اول دا پاڼه پرنټ شي بیا د دا پرنټ شي بیا دا اور بیا دا نو بیا به تاسو اور دین ډاون کوئ زه دې پاڼې لپاره هم څه لږه ډیټا اخلم چې موږ ته زه تاسو ته کلیر کړم نو که زه دلته کې خان ولیکم کنټرول انټر سره اور اوس زه تاسو ته د دې کنټرول پی سره ریزلټ ښیم نو که تاسو اوس وګورئ موږ سره وګورئ ما ډي آی ټي نو اینډ کې به موږ سره خان راشي کلیر شوله خو ډاون دین اور څه کار کوي ګوره کله تاسو دلته راشئ اور دین ډاون یې کوئ اوس چې کله موږ پرنټ پریویو ګورو نو اول موږ سره ډي آی ټي ته اور دې نه بعد به موږ سره د خان والا ریزلټ چې کوم دی شو شي مطلب اول دا سایډ پاڼه بیا دا سایډ بیا دا سایډ دې سره به موږ ډیټا څه دارنګې ترتیب وایي شي سو آی ہوپ سو چې تاسو په دې باندې کلیر شوي یئ سټوډنټس دا پرنټ کوالټیز دي دا آپشنز دي د پرنټ آپشنز دي تاسو سره د خپل پرنټر مطابق د هر پرنټر یو خپله کوالټي پراپرټیز هغه تاسو ډیزاین کولی شئ کلیر شوه دې نه علاوه تاسو که ډراپ ډاون مینیو سلیکټ ووهئ لنچ بټن نو دې کې موږ سره پورټریټ او لینډسکیپ پیجز دي ایډجسټینګ یې تاسو کولی شئ ایډجسټ موږ دلته کې سکیل کې اوس وایو فټ اول وغیره ټیک شوله نو دا موږ سره چې کوم دی څه شی پیج سیټ اپ مینیو وه سکیل ټو فټ څه مطلب دی ګوره که تاسو وګورئ موږ سره بعضې لیکل چې کوم دي هغه موږ سره د پاڼو نه ډېرو پاڼو لا وختي دي مطلب دا وګوره 3 پیجز له تللي دي که ته وایې چې زه دا را کم کم لګ نو تاسو کولی شئ چې دا 1 پیج ته یې را سیټ کړئ نو 1 پیج اور 1 پیج نو د دې موږ سره سکیل چې کوم دی 53 راغلو که زه اوس کنټرول پی وهم نو که تاسو اوس وګورئ 1 پیج ته راغلل دا ټول موږ سره 3 پیجې والا ډیټا چې کوم دی یو پیج باندې ایډجسټ شولم کلیر شوه که نه نو دارنګې تاسو کولی شئ چې خپله ډیټا ایډجسټ کړئ سکیلینګ کې که دې نه علاوه تاسو وایئ چې نه په اټومیټک دې شي دې ځای کې دې اټومیټک شي نو که دې نه تاسو سکیل ورته سیوا کړئ نو ستاسو که خیال وکړئ دا لیکل سایز به بیا موږ سره لږ غټ راځي او ستاسو پاڼه کې به چې کومه ډیټا هغه به کم راځي وګوره اوس موږ سره 5 پیجز ته ستاسو ډیټا لاړه که زه دا نوره هم سیوا کړم نو تاسو ته کتلی شئ د دې پریویو تاسو چې وګورئ نو دې کې موږ سره واضح ښکاري خو زموږ پاڼې به سیوا کېږي ټیک شوه که نه زموږ ډیټا سیوا کېږي که زه نور هم سیوا کړم نو تاسو ته به لږ صحیح کلیر شي
نو ګورئ 6 پاڼې شوې. ټیک شوله. نو مطلب دا چې دې ځینې تاسو سکیلینګ کولی شئ. کلیر شوه. د لنچ بټن دی هماغه خبرې دي که تاسو دې ځینې سکیل هر څومره جوړوئ نو بای ډیفالټ موږ سره 100% وي. څومره پیجونو ته یې فټ کول غواړئ دا ډیټا یو پیج ته یا هایټ او ویډت چې کوم دی هغه یو راولئ نو تاسو دارنګې بیا هغه ټول یو پاڼې ته جوړولی شئ. کلیر شوه. نو دا موږ سره چې کوم دی و سکیل ټو فټ او ډېر ایزي و دا موږ سره. رایټ ټو لیفټ ته موږ سره ډیټا بوزي شیټ او د هغې چې کوم ډیزاین دی لایټ او لیفټ او رایټ ته بوزي. څه خاص کار دی کې نه لري. ګایډ لاینز تاسو شو کول غواړئ نه کول غواړئ پرنټ کول غواړئ نو چک ولګوئ که نه غواړئ نو انچک کړئ. دارنګې هیډنګس تاسو کتل غواړئ صحیح دی ویو ولګوئ که نه غواړئ نو انچک کړئ. پرنټ کول غواړئ نو ټک ولګوئ. کلیر شوه. دې نه علاوه برینګ فارورډ برینګ دا موږ الریډي ډسکس کړي وو په ایم ایس ورډ کې ډېر ډیټیل سره. بهرحال زه تاسو ته یو کویک ریویو درکړم. زه یو 2 شیپس راخلم اور لیټس سی یو شیپ مې دا راواغستو اور زه یو شیپ بل راخلم. نو دا 2 شیپس مې راواغستل. نو که تاسو وګورئ زه اوس تاسو ته برینګ فارورډ اور برینګ سینډ بیکورډ. نو اوس که فار ایگزامپل تاسو راشئ پیج لیاوټ ته برینګ فارورډ څه کوي برینګ ټو فرنٹ اور فارورډ. لکه فار ایگزامپل دا لاندې دی زه راولم فرنٹ ته نو تاسو وګورئ دا فرنٹ ته راوستلی شي. تاسو په دې 2 پوینټ کلیر کوم. برینګ فارورډ کوي یو حصہ مطلب یو سټیپ تاسو مخکې راولي او برینګ فرنٹ چې کوم دی دا ډایرکټ تاسو د اینډ نه بالکل ټاپ ته راولي. مطلب که ډېر شیپس وي او تاسو یو په یو ته راځئ نو بیا به فارورډ وایي که نه تاسو د ټولو نه په یو دم مخکې راځئ نو برینګ فرنٹ. سیم ټو سیم دارنګې برینګ سینډ بیکورډ او بیک دی. سینډ بیکورډ که تاسو وهئ نو تاسو سره یو په یو ځي که سینډ بیک مو ولو ډایرکټ به بالکل کونې ته ځي. کلیر شوه. سلیکشن پین موږ الریډي ویلا شو آل اور هایډ آیل موږ سره کوي. دارنګې الاین چې کوم دی دا موږ ویلو الاین کې موږ سره یو شیپ بل ضرورت دی. تاسو خپل شیپ چې کوم دی هغه ټول شیپ چې کوم دی تاسو یو په یو ایډجسټ کولی شئ. کلیر شوه. نو دا ټول شیپس تاسو الاین کولو دپاره پیج لیاوټ کې تاسو سره به دا ټول کمانډز آنلاین آن شي. کلیر شوه. د علاوه ګروپ کولی شئ ان ګروپ کولی شئ. روټیشن یې تاسو لګولی شئ. دغه مینیو موږ الریډي ایم ایس ورډ کې ډیټیل سره ویل ځکه زه نه غواړم چې تاسو یې دلته ډسکس کړم. اور په دې کلاس کې زموږ پیج لیاوټ ختم شو. نیکسټ کلاس کې به انشاءالله فارمولاز نه سټارټ اخلو اور فارمولا سټیپ به موږ وایو. بس تاسو ایم ایس ایکسل چې کله دا کلاس ختم شي نو بس ډیټا کې څه لږ ډېرې خبرې دي. نور دې نه علاوه ستاسو ایکسل کې څه پاتې نه دي. فارمولاز چې کوم دي دا به اینډ کې وایو انشاءالله. خو هغې نه وړاندې به موږ دا ډسکس کوو. آی هوپ چې تاسو به زموږ دا کلاس خوښ کړی. نو پلیز کمنټ کې موږ ته ضرور وایئ که تاسو زموږ کلاسونه خوښوئ او زموږ ویډیوز خپل ملګرو سره هم ضرور شیر کوئ. کیدای شي چا ته ترې نه فایده ورسي. نو تھینک یو ویری مچ یا هیو ا ګډ ټایم.